بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده قرآن كريم ده تفسير وده ترجمه بدرسونه كي الله برحم سرا من وهو مسي باركي ده سورة الأنعام آيات نمبر دريس اللي يختم ترسيد له فدي آخرني آياتونو دو آياتونو كي الله ده خبر بيان كده واجه ما مخينو أمتونو تهم پیغمبران أو رسولان لگلی اللوي فأخذناهم بالبأساء والضراء ما بغوي بني قسم قسم تكليفون راوستيو چه بعض تكليفون ماليو بعض بدنيو حكمت داو لعلهم يتضرعون دي دا پارا چه دوی اجزیو کی اللات فدي من دي خبر شئوا چه دا سخت یو تکلیفون اللہ دی دا پر راولی چی دا بندگان پک اللہ تا وپش او کم گناون چی کئی کمی کوتاہیانی تی کیگی چی دا غین بندش خو اللہ وی دی سوا نشوا اگوی اجازی و نکرا ولیکن قصد قلوبهم او دیس رزون خسر شو دا خبر ما تا استبان کردی و چی سورت الاعراف که اللہ دا خبر ذکر کردی دا چه اگوی با بیو بل سرده خبری کولی ویزمون با پلار نکب آنیم دیسی حالات را گلی دی دا سخت خبر خونه ده ویزمون با پلار نکب آنی راحتم را گلی ده سختم را گلی ده نو آغا خبر بای دیسی ونی وچی ده و عادت تی بز دقشان کیه کی عبرت بای تناغ استو وزل بای وسرا ننرمیدو بلکه زلون خسخ شو وز دی سلور سلو اختماعید که اللہ دا خبر کی چه کل دوی دا هر سیر کرو هر سیر کرو مانک کل چی دوی اگر نصیحتو نیر کرو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر خبری یہ رکڑی نو اللہ رب العزت پی دا ہر قسم نعمت دروازی رکولا اکڑی او دا دا اللہ طریقہ دا درانی وو بعض بندگان پا دی طریقی سر رانی سی چی سر دا غوی دا بیدینی اللہ پی دا ہر سا دروازہ را کولاو کی او بے ایک دم راونی سے بدی سے وقت کی چی دے غافل ہے نو اگر کس خو بدی خوش آلی چیر اللہ چی مالا ارس را کرو خوزب چیتا اللہ تا نجدی بندے ہم دوکشی بدی خبر آباندی او زکر دا دیر دا یری خبر دا یو حدیث کی دیس رازیم امام احمد راوڑے دے عقب بن عامر رضی اللہ عنہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی کل چی تاسو وینی یو بنده دا اللہ چی سر دا اگه دا نافرمانیانو اللہ دا اگه دا خواهش مطابق دنیا اگل ورکی نو پوشی چی اگه تا محلت ورکڑی شوی دے یعنی اللہ بے دقشان را نیسی نو دا دیر دا یری خبر دا چر تا با دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی کی گی نا چر تا ہم زکر قرآن کی و سو زینو کی اللہ رب العزت دا خبر زکر کردی دی چه دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی کی دا دا تاوانیان و خلقو کار دے دا دا بیدین و دا فاسقان و خلقو کار دے دا سوچ بچر تا نکے چیزا بس دا اللہ دا عذاب نا پا امن کی شم زکر چیزا پورا و کامل دیندار ہے ما اللہ نرانیس نا کتا پا تکلیف کی ام با دا اللہ دا عذاب نیرے گی او چی کل پا راحت کی ام با دا اللہ دا عذاب نیرے گی دا سوچ با پراحت کی نکے چا اللہ چی مال دا راحت را کردی دا نعمتون را کردی دی بس زد اللہ یو خاص بندیں پا ما چرتم عذاب نیشیرات لے دکی دام امتحان یو شکل دی مالداریم امتحان دی غریبیم امتحان دی روح صحت امتحان دی بیماری امتحان دی نو ماو تا پا ہر حال کے پا امتحان کیو چرت با پا دی دوککی گی نا دیر مخلوق دا اللہ بندگان دا اللہ آگا پا دی خبر دو کشیوی دی چلا چی مال اللہ ہر سراکی خوزو بڑیر خسڑے مکن دیسی خو اللہ فرعون لم لوی دنیا ور کردے ہو قارون لنمرود لم اللہ لوی دنیا ور کردے ہو ابو لہب ابو جہل او زمان دا زمانی دی کافرانو تو گورا
دنیا دا ابوی سر زمانگ دینا پراخ دا بیا پا دی مسلمانانو که دیر بی دینا با دی سوینی چی دا ابوی سر خب پراخ دنیا دا کچر تا دا دنیا میلاوی دا دلیل دا دی چی دا سڑے دیندار دا اللہ دا عذاب نبچتے نبیا با دی کافرانو بارکی سائے او غریبی چر تا دلیل دا گناونو ندے یعنی دانے چی پلانے غریب دے یو دے گنانگار دے نیکان نیکان خلق تیرشوی دے او شتی او رازی با چی آگا اللہ تا انتہائی نجدی دے او سرد آئی غریبان آنتی او باو کی اٹولنا علا ترین مثال چی رچا دے اگر زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او بیا صحابہ کرام اکثر او دے او سے پوری دیر اللہ والا خلق دے سیشتی تا سم لی دیر امام لی دیر زمان پا دے معاشرہ کی دے چی او دیر بیدین زمان پا دی معاشرو کشتی چی سرد بیدینی اوی خمالدار دی اللہ و دار سور کردی نو دا دلیل مالداری دلیل دا دینداری نده او دا دی دلیل نده چی اللہ تی رازی ده او غریبی دلیل دا اللہ دا نرازگی نده او دلیل دا دی نده چی را سرد بیدین نده زکر زمان دا عوامو دا خبر غلط دا چیر دا پلانه یعنی بچا سخت دیری تکلیبون بیگا نا او غریبی بی یارو چی اللہ بگوری پا کم گناہ کرانی ولی خواہ چی کم مالداری نو داغا و باری که ہوئی وی چی گوری اللہ تا بدد کم کار دی سی خواق شوئی چی را دوم رسے والا ورکڑی نو کچر تا دنیا دیری دا دلیل لدیو چی اللہ سر محبت که نو با دی کافران و باری که سوئی نو دا اللہ امتحان دادا چر تا دی امتحان که یعنی دوکن شئی چی اللہ مالا ہر سرا کرو بس کل اللہ مجرمانو لہر سور کی چی دے با دی بیدی نئی کیا و مستی کی خن نوزی زکر چی اللہ تا پتی چی دے نرا گرزی نو چی نرا گرزی اللہ با دی کفر کی پریدی ورسرا ہر سور لور کی او بے ناسا پا با دی سی حال کی رونی سی چی دے پا کفر کی و دا اللہ پا نافرمانی کی سم ننوتی بای کی نششوی مدلتم اللہ دا کا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما نسوا ما ذكروا به نهار كلا چهي ركلي أغوي أغا خبري چه نسيت ورکلي شوه وغوي تباغي سرا فتحنا عليهم أبواب كل شيء نركل أوكلي من باغوي باندي دروازي دهرشي دروازي دهرشي يعني دروازي دريزر قسم قسم رزقنا قرر دريزر قيوازي بيسو تنوي قرر أو دريزر قيوازي خوراك تنوي چی عام ذہن کی دا چی رزق یو رزق بودا گئی تو یو رزق ہر آگے شئی چی اللہ تعالی در کردے دا رزق تھی اللہ پا دوی بانی دروازی دا ہر قسم رزق را کولاو کردے دا منی چیو قسم دا ہر قسم رزق دروازی پا اللہ را کولاو کردے اور حالانکہ دیتا گو رہی یعنی آیت پا دی اولا کہ اللہ ویچی اگوی اگر نصیحت یہ رکو سرد نصیحت تیر اولو اللہ قول ہر سور کردے حتى إذا فرحوا بما أوتوا تردي چه خوشالي وكراغوي پاغ سجور كريشو وغوي تا خوشالشو مستي كرالو خوشالشو پاغ مالونو باندي پاغ بچو باندي پا خوراك باندي پا جيداد باندي پا ارق سمري زق باندي مداغي دلا سبكي مستي رالا او دا فايده ادا كي مؤمن دا دیر و نعمتونو دلاسه پا مستی که نرازی مؤمن دو حالاتو که سنگ چه حدیث که رازی چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی عجبا لامر المؤمن دا مؤمن خبر دیر عجیبا دا کچر تا پا دا تکلیف رایشی صبرو کی اللہ بولا جنت ورکی او کپا دا راحت رایشی نشکرو باسی اللہ بولا جنت ورکی پا هر حال کی جنت تی خود دا دو حالات تی یا شکر دے یا صبر دے مستی مستی بگی نیشتی ناشکری بگی نیشتی غٹ خبری نیشتی تکبر نیشتی کہ اللہ دل دنیا دیرم در کی گا نا خپل رب بنی رے
خپل اصلیت بنه ری تکبر بنه کی غټی غټی خبری بنه کی او دې سړی اکثر الله ذلیل کوي کم سړی چې دنیا په لګه پراخه شو دی غټی غټی شروع کی کنه او دا د کم اصل سړی کار دی کم اصل چی کنه هغه چې کله حالات لګ بدل شي نو د حالات د بدلیدو سره د رویه هغه بدل شي د کی تکبر راشي هر چی دیندار دی او اصیل سړی نو دی د کروڑپتی لګ پتی شي او دی په هر حال کې یو د الله شکر ادا کوي دویم دا چې د دې نعمتونو نسبت الله ته کوي چې دا څه چیرې دا د الله وي دې کې ور زما څه کمال نشته دریم دی د کی عجزي غریب تور سپین عرب عجم دوی ته دی دوی کې هیچ چاته دی په سپک نظر نه ګوري ځکه چې ده ته خپل اصلیت یاد دی چې زه هم د خاورې نه پیدا یم او څنګه چې د انسانان دي دغه شان زه یمه فرق په موږ کې هغه د تقوا په بنیاد باندې راځي خو دوی څه چل وکړو الله وایي فرحوا بما اوتوا خوشحالي وکړه اوس یو سړی سوال کولی شي چې ولې د الله په نعمتونو باندې خوشحالي کول دا حرام دي ګوره د قارون باره کې الله ربالعزت سورة القصص کې دا خبره ذکر کړې ده چې هغه ته د هغه قوم دا ویلو کوم چې پکې دیندار و لا تفرح خوشحالي مه کوه ته دلته هم دا سوال لري چې ولې د الله په نعمتونو خوشحالي حرامه ده جواب دا دی چې نه د الله په نعمتونو خوشحالي کول دا خو دینداري ده چې په دې نیت کې زر الله شکر ادا کو خو دلته د خوشحالي مطلب هغه خوشحالي دی چې هغې سره تکبوري هغې سره مستي هغه خوشحالي چې د هغې سره د غریبانانو پورې مذاق وي هغه خوشحالي چې هغې سره د الله نافرمانیان وي د دې خوشحالۍ نه مانه راغلې ده دې خلکو چې الله تباه کړي دي دوی هم دا خوشحالیانې کولي نو الله څه وایي اخذناهم بغتة نراوني ولمن غوينا سابا فإذا هم مبلسون بس بدغ وقت دوينا أميدو أخذناهم بغتة معنى على غفلة ألا دا غوي دا غفلت بحالات كا غوي راوني أو دا نعمتوني ولم دي دا بارا وركلو چي دوي سيشي چې دوی په دې غفلت کې ورننوځي سم په کې ورننوځي چې ښه مکمل په دې بېدینۍ کې ورننوځو کنه او غافله شو د الله نه او د الله د دین نه الله وایي اخذناهم بغته هم دقه غفلت کې ناڅاپه ما راولي او دا ډېره د یېرې خبره ده دا په موته باندې هم دا حالات راتلی شي ځکه د الله د عذاب نه به په امن کې کېږي نه کېدی شي دي سي چې یو سړی غفلت کړی د الله د عذاب نه او یکدم یې الله راونیسي فإذا هم مبلسون أقول بطول ناوميدشو ناوميدشو ده سنة ناوميدشو ده هر خيرنا سوكي چه اغا كم عذاب پوري چه اغوي خاندل اغا حقيقت شو كم نصيحتون چه اغوي تكراو کريو كم نصيحتون چه اغوي ديوالون لرا چه وليو اغا خبر طول رشتيا شو نو ده دوی اميد ده هر خير اغا ختم شو امام حسن بصری رحم الله نصیحت کړی ډیر فائدہ مند ذکر به کوم تاسو ته وی کوم سړی چې الله دنیا پراخه ورکی او دی طرف ته سوچ نه کوي چې کیدی شي دا د الله د عذاب در راکولو یا درنیو یو طریقې نو دا ډیر کم عقل سړی دی او کوم سړی باندې چې الله تنگسیا راولی او دی طرف تا سوچ نکی چی زمای و رب شتی اگا با دا حالات بدل کی نو در لوی کمکل سڑه دی معنی دادا چی کل دا بانی تکلیفی او حالات تی سختی نو دا چرتا یه را نکی چیستای و رب دی پا عرش باندی و دا عرص دا اگا پلاس کی رو دا حالات با اگا بدل کی او چی کل دل اللہ حرص در کی نو دا دین با نغافی لکی گی چی را کی دی شی الله دا دوم رسه چی مال سردنا فرمانیان راکی که دیش اللہ می راوری سی و پا هر حال که با توجه خپلد اللہ ترب تساتی دا خبری مقصد فقطع دابر القوم الذین ظلموا
بس پریکړې شوې جړلې د هغه قوم چې ظلم یې کړی و. والحمد لله رب العالمين. او ټول صفتونه د کمال خاص الله لره دي چې پالونکی د مخلوقاتو دی. الله وایي جړلې ما د هغه خلکو ختمې کړې. دلته یو دا فایده چې په هغې پسې د الله حمد وي، نو د الله د دین دشمنان چې هلاک کېږي او تباه کېږي په دې باندې مؤمن خوشحالېږي. چې کله د الله د دین دشمن تباه شي په دې به خفګان کې چې ولې د الله د دین د دشمن مړ شو؟ نه، دا خو د خوشحالۍ خبره ده. لکه سورة المسد یا لهب، تبت يدا ابي لهب وتب. الله بكي زيري وركلي پیغمبر ته چې ابو لهب هلاكي او تباكي وجدار چې ابو لهب د دین لوی دشمنو دي کی زيري وركلي شو د پیغمبر ته چې دی الله تباكي. نو د دین دشمنان چې کله مرداریږي یا مړکیږي نو په دې به خفګانو نه کوي چې ولې دین د دشمن مړ شوی دی. خو د الله دشمنو د الله د دین دشمنو اوس ښه دی چې الله هلاک. نو ځکه دې ځکه الله وایي چې جړلې د ظالمانو پریکړې شوې. والحمد لله رب العالمين. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی بیا خپل الوهیت او ربوبیت او توحید بیانوي خو په بل انداز سره. الله هر قسمه طریقې سره د خپلو بندګانو د پوه کولو کوشش کړی دی. یعنی ګوره په منځ کې ورته حکمت بیان کو چې ګورې پوخانو باندې ما تکلیفونه راوستي دي. ولې؟ د هغې حکمت بیان شو. هغه پوخانو د هغه تکلیفونو نه مصیبتونو نه عبرت نه دی اخیستې، انجام د هغوی سو تباه شو. دې کې الله نصیحت کوي چې ګورې تاسو که داسې روان شوئ نو تاسو هم هلاک کېږي. بیا الله خبره توحید ته او خپل قدرت ته راواړوله. قل ورته ووایه أرأيتم خبرا كيماتا إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم كواخلي الله وقنا استاسو أو استرق استاسو وختم على قلوبكم أو مهر ويبزون استاسو من إله غير الله سوق دي حق دار دا بندگي سوا دالانا يأتيكم بي چراوڑي بتاسو تدا كاللا دا قوغون تاسو نواري او يا اللا دا سترگ استاسو نواري يار تا با دي زرباني مهر ولگي دا سر تا با حق پوئيگي نا نو سوق دا اللانا على ودي سشتي جاگا بتاسو لدا قوغون درکي يا دا سترگ درکي يا دا زرنا دا مهر لرکي نشتی اللہ نہ لہو سکتا دیکھیں دوی تا دعوت تھی او دی خبری تا بکی سوچ تا چی گورا ستا دا بوت ستا دا گٹا مشرک تا اللہ وی ستا دا ونا ستا دا بابا ستا دا پیر تی منی چی تالا دا گوگ واپس نیشی در کولی او دا سترگی نیشی در کولی نو بیا ولی دا اللہ نہ لہو دا دغ خلقو بندگی کولی ولم ده الله سره شریک کړی دی. چې یو معبود ما او تعالی غوږ او سترګه نشي راکولی، د دې عبادت حقدار دی؟ نه دی حقدار. حقدار د عبادت خو هغه څوک کیدی شي چې هغه قادر یې په دې هر څه باندې. حدیث شوي دي چې الله غوږ نه دی ورکړی، یعنی غوږ کې د اورېدو طاقت یې نه دی ورکړی، څه وخت بعد یې ولا ورکړی دی. او الله د سترګو طاقت نه دی ورکړی او بیا ورکړی دی. او الله دې سم کړي چې د سترګو طاقت یې ورکړی د غوږونو ورکړی بیا تیا کستې دي کړي دي دېسې. خو د دنیا یو طاقت دا طاقت بیا واپس نشي راوړی چې الله یې واړي. او سړی به و چې نن سبا خو ډاکټران لګیا دي. او ډاکټران هم ګوره یو حده پورې کوي کار. یعنی اوس یو سړی سترګو نظر یې کم دی، دله چشمې ورکوي، دله دوای ورکوي، دا وخت پورې چې دی سترګه کې دننه سنه سیي سه نظر یي اله بیا دا کار کوي. یعنی چې نظر پکې ختم شي د ډاکټر پکې نظر نشي راوستېدلی. غوږ کې مشین سړي ته اله لګوي
چې کله دی غوږ کې دا قابلیت ای چې دی د ماشین سره طاقت ورکې دی شي یعنی سنه سکار کوي خو د دې ماشین سره وا د طاقت ور شي زور بلګوالي نور چې غوږ بالکل کار پری دی د ډاکټر په مشینانو نه جوړي چې دغه شان د جسم د باقی اندامونه چې الله یې نه جوړه هیڅوک نشي جوړولی نو چې کوم رب په لاس کې دا هر څه دي او د هغه نه علاوه د بل چا په لاس کې نه دي نو صرف هغه رب د عبادت حقدار دی هغه رب ته دې صرف سجده لګېدی شي هغه رب ته رکوع په کار ده هغه رب ته چیغې وهل په کار دي مخلوق به سره کوي ماله او څه به وایي زمانه او زما په شان مخلوق دی وزیر ځان په شان مخلوق ته چیغې وهم چې ماله غوږونه راکړه هغه په خپله الله ته محتاج دی چې الله ورته دې غوږونو کې طاقت واچي او د ځان په شان مخلوق ته چې دی چیغې وهو چې بچي راکړه هغه ځان محتاج دی الله ته چې الله ورته بچي ورکړي نو دا د مشرکانو لوی قوم عقلتوب دی او مخکې ورځو کې ما د یو هندو پنډت بیان اورېدو زه کله ناکله د دوی دا بیانونه م اورم چې سړی خبرې چې دوی څه ګولونه چې دی هغه کري او څه بیانوي او څه نه بیانوي نو دا یو مشهور پنډت دی په انډیا کې چې هغه ناسته په بد حل لغړ او سبحان الله یعنی دا اسلام داسې ناشنا شوی دی او حدیث کې راځي بدا الاسلام غریبا و سعود غریبا کما بدا اسلام اوله کې ناشنا و رسول الله صلی الله علیه وسلم یو وخت بیا روان دي چې اسلام به ناشنا شي لکه اوس ګوره دا د هغوی د معاشري دیندار دی او لګړ ګرځي تاسو به لیدلی صرف هغه لنګ یې اچولی او داسې اوږې یو کپړه را اچولی ده ته هیڅوک د تعجب په نظر نه ګوري حالانکه لګړ ګرځي او په دې مخ یې هغه زیړ رنګونه هم تپلي په بد حال یهودو ته وګوره د هغوی چې کوم دیندار یې هغه ځان له سوه بد حال ګرځي د نصارا وغې ته وګوره هغه ځان له په یو شټایل ګرځي دا نور چې بوذا دي او دا نور مذهبونو والا دوی ته وګوره هغه ځان له یو په دنیا کې په یو باندې مې اعتراض نشته چې کله یو دیندار سړی مسلمانی او خیسته ګیری او پینسې د ګیټو نه بره ساتي په ده باندې خو د غیر مسلمو یو لاک اعتراضات دي خو مسلمانان پې اعتراضات کوي یعنی موږ دومره زموږ د دین ناشنا شو او موږ ناشنا شو یې دین سره چې زموږ لکه اوس ګوره زنانه زمنګ هم پرده کوي او زنانه د بعضو غیر مسلم هم پرده کوي بعض غیر مسلم هم پرده کوي دا غوی په مذهب کې یې پرده وکي دا غوی هغه ته حریت وای ازادي او زمنګ هغه ته تنگ نظری وای او دهشتګردي وته وای تاسو دا اسلام د غیر مسلمو کوشش دغه د بدنامولو شروع کړی دو بدنامي یعنی که زمان خزه مخ پټی دا تنگ نظری ده او دا د زنانو سره ظلم دی دا غوی زنانه که مخ پټی اسه دی احوریت دی مرزی ده من وی چرته خزی نه تنگ او من خزو له حقوق ور کړی دی نو دا مخ پټول واړی جو پټی خزه من د چې مخ پټ کې برقه راوچی وی مسلمانان دومره ظالمان دی چې ښځه غریبه غواړي چې هغه ازادي ویني خو دوی بله برقې لازمي کړي دي نو دا د یهودو هغه پنډت په بد حال یعنی سړی وي چې ده سره به څوک سلام ونه کړي داسې کرکجن په بد حال لګړ توګړ زموږ چې کوم دیني مشران یې صحیح حق پرست یو خو برایانام دي چې په دین تجارت کې هغوی نه یادو زموږ چې کوم د دین مشران دي او دیندار خلک د هغوی د مخ نه رڼا ځي نور تي ځي با حیا با عزت خلکی قدرمن د دوی لږ سړی ویني خصوصا د دې پنډیتانو منډیتانو د هندوانو ده سبب بل شان مخلوق نو هغه بیان کوي لګیا دی هسې د عقل ته دوی ګوره په دې کې یو هلک راپاسي چې تقریبا داسې شپاړس کال اوولسو کال وي هغوی ما سره یو سوال له ډېر هوښیار هلک په دې چې وروسته به یې دغه هلک ته بیا څه څه ویلي خو کیمرې مخې ته ده چې هغوی ما سره سوال لی نو هغه وی سوال څه دی وی سوال دا دی چې تا دا بګوان چېرته پخپله لیدلی یې پنډت ته وایي هغه یې راګیر کړو خو دا خو ډېر وړاندې داسې جواب ورکړي چې
هغه چې او ما لیدلې دی او تام لیدلې دی. ملک ځان له حیران شي چې زه ده خو به لیدلی خو ما قبضې کې لیدلی. نو هغه ورته وایي څنګه په دې پوه نه شو. وایي ته چې مندر ته لاړ شي ستا مخې ته څوک دي؟ بګوان نه ته که بګوان دی که نه تا هم لیدلی ما هم لیدلی. او لاندې نه ټول خوشحاله شي او د هغوی څه خاص کلمات دي هغه ووایي په خوشحالي څنګه جواب به ورکړو. اوس د دې هلک په ذهن کې د فطرت یو خبره پرته وه چې بګوان خو دا بوت نه شي کېدی، بوت خراب نه شي کېدی. خو اره شی دې پنډیت ته تپوس کی چې د چرته کا اصلي بګوان لیدلې؟ نو بیا وتا پنډیت وایي چې خبرې ورسره کول غواړي د بګوان سره. نو هغه ورته وایي چې ولې نه، دا خو د خوشحالۍ خبره. نو خبرې ورسره هم کولی شي، د هغې به د زه یو طریقه وکړم. یو طریقه وکړه ورته وښیي چې د شپې اوده کېږي نو د سهاره پورې به یو ورد وي. په هغه ورد کې دا دي چې لکه بګوان ته وایي چې لکه ته راشه، او د هغوی یو بګوان نه دی، دا بوتان د هغوی قسم قسم، د هر یو جدا نوم دی او د هر یو جدا کار دی، د هر یو جدا ډیوټي ده. نو د هغه خاص بوت نوم ورته وایي چې ته به دی رابلې او به ورته وایي چې راشه ما سره خوب کې خبرې وکړه. نو هغه به سره په خوب کې خبرې وکړي. سبحان الله، چې یو معبود باطل معبود په هغه باندې یو ماشوم دا اعتراض کوي او نه مني د هغه عقل چې دا دې معبود او د دې بندګي کېږي. هغې ته دا سپینګیري او مشران او کشران او ښځو ټول ورته پراته. الحمد لله چې الله موږ ته توحید دا عقیده راکړې ده، الحمد لله. او که چېرته الله دا عقیده موږ ته نوې رانصیب کړې، موږ به موږ ته یو بوت ته پراته وي، او موږ به موږ ته یو قبر په دې مسلمانانو کې چې دې قبرونو ته پراته وي. ځکه ته وګوره، موږ به موږ ته یو قبر سره پراته وي، څوک به پکې منجوران وي او څوک به پکې چې چرسو سګرټ څکې او چا به بنګ څکې. خو دې ماحول ته وګوره، دا کوم چې موږ د الله په کور کې ناست یو کنه، ورب الکعبه، دا ماحول، دا دینی مجلس، دا سکون د تتبار ځینو کې نه ملاوېږي. دا صرف دلته دی، ځکه چې د الله کور دی او د الله او د الله د پیغمبر خبره پکې کېږي. نو هسې د سوچ خبره ده. الله وایي چې که زه تاسو نه دا غوږونه والم، دې کافرانو ته ووایه، که زه تاسو نه دا غوږونه والم او زه ستاسو نه دا سترګې والم او په زړه درته مهر وام، بل څوک شته چې بیا در درکړي واپس؟ هیڅوک یې نه شي ورکولی. نو الله وایي انظر کیف نصرف الآیات، وګوره څنګه بیانو دوی ته آیتونه، ثم هم يصدفون، بیا دوی یوړي د هغې نه تعجب. یعنی وګوره، وګوره پیغمبره، په څومره وضاحت سره زه دوی ته د خپلې خبرې بیانوم، سره د دې چې د الله خبرې واضح دي او ښه وضاحت یې ورته کړی دی، دوی دغه خبرونه اوړي د باطل طرف ته. بیا الله یری ګوره، قل ورته ووایه أرأيتكم خبر كيمات إن أتاكم عذاب الله كراشي تاسو تعذاب دالا بغتة أو جهرا ناسا فيحكارا. كذا الله عذاب ناسا فرش يحكار راشي بعض دلتوي ناسا بغتة المعنى دشبي جهرة دورزي. يعني كده الله عذاب دشبي راشي يا دورزي راشي. هل يهلك إلا القوم الظالمون، نبت باكيجي مگر قوم ظالمان. الله يري كتشرتم ده الله عذاب راهي، نو ده عذابون الله وي فديك التباكيجي ظالمان. أولوي ظلم كم يودي شرك دي، دي خبر ده مشركان وسر روانه. دي سورة كبراشي إن شاء الله. الله رب العزت بكوي الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم، كمو خلقو چه إيمان را وڑا ده سي توحيد من لده أو بيئي ده خبل إيمان ده شرك سرنده گڑ وڑ کرده. أولئك لهم الأمن،
دي خلق الله امن وركي او دي خلق الله هدايه وركي بدو الله عذابون نه راوري چا شرك نه کړي امني دلت بدو باندې با عذابون راځي معنا چې امن نشته دا زمنګ بدی ملکونه ولا کو کی چې بد امنينه دي یو سو وجه دي یو کټه وجه دي چې هلته توحید ډیر کم دی په خلکو کې ځکه بلته بد امني راشو ګوره چې شرك وخزعبلات وبدعات وخرافات سمر على سطح روانتي او عجيب دا دا چه تبا دا حكومت كسانوين اغا با دا غوي مرستا كي دا غوي دا پارا خرچه دا غوي دا پارا سیکورتی دا غوي دا پارا يعني تسا توقع كي چه ريزي كي و امن راشي چه کمزي كي دا اللہ توحيد چلنج كي گي باقي زي كي با امن سنگ راشي چه با کمزي كي دا اللہ دا دعوه کیږي چې الله سره به بچایي کې نورم خلک شریک دي هغه ځي کې به څنګه امن راشي چې کوم ځي کې دا اواز کیږي چې عبادت د الله خالص نه دی بلکې د نورو په کین برخېشتي امن نه راشي نو که موږ امن غواړو په خپله علاقو په خپلو خاوره باندې نو چې څو پورې موږ توحید مضبوط نه یې رانیولی امن نه راشي ځکه دلته الله وایي وی که زما عذاب د شپې راغی او که د ورځې راغی څوک به تبه کیږي ظالمان چې څوک دي مشرکان هغه به تبه کیږي وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين او ندي لیگلی من رسولان مگر زیری ورکونکی او یرا ورکونکی یعنی اوسو آیت مخکې دا خبره تاسو اورېدلې وه چې د مکې مشرکانو به قسمه قسم مطالبې کولې که ته په رښتیا نبي ته دا وکړه که ته په رښتیا نبي ته دا وکړه دی ځي کې الله دا خبره بیانوي چې ګوره پیغمبران ما دې دپاره نه دي لیږلي چې دوی به د خلکو مطالبې پوره کړي د پیغمبر کار یره ورکول دي او زیری ورکول دي نښه راښکاره کول نه راښکاره کول د چا کار دی هغه د الله کار دی پیغمبران الله دې لنی را لګلی چې دوی نه به خلک مطالبې کوي او دوی به پوره کوي د هغوی په لاس کې دا نشته ها د هغوی په لاس کې څه دي زیری ورکول یره ورکول بس زیری مؤمنانو ته یره کافرانو ته د دې نه اخوا هم د دوی سره څه نشته دا هم نه چې دوی سره حساب کتاب شته حساب کتاب ورسره هم نشته لکه څنګه چې قرآن بل ځي که الله خپل پیغمبر ته ان علیک الا البلاغ په تا باندې صرف خبر رسول دي حساب کتاب به مونږ دی الله نو اوس هم د داعي او د عالم دقه کار دی او دی مکلف دی دقه ځي پورې چې دی خلکو ته خبره ورسوي باقي دا خلک عمل کوي نه کوي د دې تپوس به الله دی نه کوي فمن آمن وأصلح نو چا چې ایمان راوړو او نیک عمل یې وکړو یعنی د پیغمبرانو خبره ومنله د یېرې نه وېرېدو په زیرې خوشحاله شو کوشش یې شروع کړو ایمان یې راوړو او نیک عمل یې وکړو نیک عمل کوم عمل ته وایي بار بار موږ ذکر کړی چې د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې صالح عمل هغه چې هغه د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې ورسره ایمان دی یعنی توحید د عمل به خالص نو د عمل خالصي او د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه دی فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نو نه به یې سیره په دوی باندې او نه به دوی غمجنه کیږي نه به یریږي په هغه حالاتو کوم چې را روان دي او نه به غمجنه کیږي په هغه څه پسې سجی دی پاتی شو مؤمن بنی اللہ دی سی امن و امان راوی دی لکھ سات مخی ما دائی تو چی کمو خلق اللہ کم اللہ وی چی کمو خلق و خپل ایمان دی شرک سر ندے گر ورکر دیو لبز امن ورکوب امن دادی امن دا دنیا و دا آخرت خود مرگ پا وقت کی ندوی بین یر درات نون کی وقتی او نا غم دا دا تیرشیوی یعنی غم دا دنیا و سر نئی چې زما د دې بچو به څه کېږي زما د دې ښځې به څه کېږي او دا کور او دا جیداد او دا دنیا نه راتلونکی وخت قبر کې وخت تېرول
الله ته مخامخ ودریده د قیامت قسمه قسم حالات پدی باندې پیر نه ځکه چې الله ولا زړه مطمئن کړي او پاګه ټیمه که ته زیره ملاو شری دی چې یو دی سیرب ستا انتظار کوي چې هغه ته ناراضي دی دی سره دی په امن شي او چې الله راضي او ته سره په داسې حال کې ملاقات وکړي نو یره داسې شي زموږ خو دا ټوله یره چې څومره ده د مرګ په باره کې هغه دا نه دی چې زموږ نه به دنیا پاتې شي صحیح ده دنیا پرست خلک په دې خفه کیږي خو لازم به مرو نو موږ په دې نه یو خفه چې زموږ نه به دنیا او ښځه او بچي پاتې شي دا د مخکې نه هم پاتې شوي دي او زموږ د مشرانو نه هم موږ پاتې شوي یو او موږ به هم د خپلو کشرانو نه چې دی نو زو هغه به پاتې کیږي او بیا د سلسله روانه یره دا دی چې یعنی په کوم مخ به الله ته مخامخ کیږو او څه به الله ته وایو څه به نه وایو او آیا زموږ د اعمال د دې قابل دي چې الله موږ وبخښي دې دلاسه موږ به کامیاب شو د آخرت په هغه مراحلو کې دې خبرې موږ په یره کې اچولي یو دا یره دقې ټیم کې ختم شي چې کله دې مؤمن ته زیرې د زنکدن په وخت کې هغه د جنت ورکړی شي او د دې چې دې صرف ستا انتظار کوي یا ملاقات کوي ای ملاقات ته په انتظار دی چې هغه ته ناراضي دي او دې دغه راتلونکو سختو نه په امن شي خصوصا سخته د قبر د شپې اولنۍ شپه چې کمه ده والله دې موږ ته اسانه کړي پرون ما یو کتاب وی مازیګر نو په کې د یو ادیب د عربۍ د لغت یو مشهور ادیب دی د هغې یو قصه پکې راله منځ کې پخوانو علماو کې دی چې هغه ځان له یو غریب سړی و کمزوری کور یې و بیا ځان له یو نوی کور جوړ کړو نه خو دا خبره شعر و شاعري کې کړې ده خو زه تاسو ته خلاصه او پښتو کې خبره بیانو نو هغه بیا نوي کور ته لاړ کور یې جوړ کړو نو اولنۍ شپه و دې کټ کې سملاستو چې څنګه دې کټ کې پرېوتو نو او دې تورایي کې نو بس ناڅاپه بیا راپاڅېدو سکون وتنه و په دې کور کې سړی یو ځي سره عادت شي او نوي ځای ته لاړ شي نو هلته بیا خوبي بیا هلته صحیح نه کېږي سکون نه ډېر وخته پورې نو بیا هغه یو څو اشعار ویلي خو زه یې ته صرف هغه حاصل بیانو چې اشعارو هغه ابتدا هغه داسې کړې ده چې زړه ته یو خبره کوم او زما خبره دا اوریدو لایق ته وایي یوې شپې کې زما نه سکون ورک شوی چې کله زه په داسې ځای کې سملاستم چې دا ځای زما د سملاستو مخکې نه نو نو زما سکون ورک شو نو تا له قسم در کوم ستا په رب باندې ماته ده ووایه چې کله ستا اولنۍ شپه په قبر کې نو بیا به سکون تا ته څنګه ملاویږي یعنی دا خو دنیا کې صرف ما ځای بدل کړو د یو ځای نه بل ځای ته راړم په پاغه ځای کې زما ته یعنی سکون ملاو نه شو هلته ګډوډ یم نو چې له دنیا نه قبر ته لاړ شو هلته د اولنۍ شپې نو هلته به زموږ سهار وي دا ډېره ناشنا خبره ذکر کړې ده دا موږ سره څو څو پیري شوي دي په سفر کې دې ځای ته ورشو چې هغه نوی ځای خوب راغله هلته صحیح نه راځي حالانکه موږ په دنیا کې یو زموږ سا په بدن کې دننه ده موږ ژوندي یو او چې دا ساه ستا د بدن نه وځي او دې قبر کې دې کېږدي او اولنۍ شپه دې دې مړو په دې منځ کې راشي اولنۍ شپه دغه ګرانه شپه ده ځکه چې دې کې ټوله فیصله کېږي نو چې اولنۍ شپه د مړو سره راشي څومره به ګرانه یي موږ ته ځکه چې د دنیا نه یکدم رالو آخرت ته او بیا اولنۍ شپه د مړو سره که غواړي دا چې دغه یره الله ستاسو ختمه کړي او شاته چې څه دي د هغې غم دنه الله ختم کړي نو دلته الله د هغې دپاره دوه کارونه ذکر کړي دي چې روغ ایمان صحیح ایمان توحید کامل توحید او نیک عمل د رسول الله سلم په طریقه دا دوه کارونه کوه الله به دې د راتلونکي وخت د یرې نه مو وساتي او د تیر شوي وخت او د حالاتو د غم نه به دې هم الله وساتي او الله دې موږ ته امن او امان دنیا او آخرت کې نصیب کړي والذين كذبوا بآياتنا او هغه کسان چې دروغجنې وګڼل آیتونه زموږ یعنی دوی د هغه پیغمبرانو نه ده منلي الله وایي کله ما پیغمبران راولېږل د څه دپاره چې زیرې ورکړي او یېره ورکړي چا چې ومنله د هغوی انجام بیان شو چا چې ونه منله هغه دادي
يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون وبرسيق يغوي تعذاب بسبب ددي تيغوينا فرمانك ولا دريم فريق بقبل نشتي بري يعني يا جنت يا جهنم دي بس كسو كوي چه عراف ولا بمنز كي عراف ولا جنت تجي باخرك كم چه جنت و جهنم منز كي دي عراف ولا اصحاب العراف دو ماخرك بچر تجي جنت تبيا خبر جنت تو پشوا نو بس زمان انجام اگر پدی دو کی یو دے دریم زی بل نشتی او دا سوچ او دا فکر خبر دا و نیکان و خلقو با دیتا سوچ کو دی خبری دا گوی پا ویختو کی سپین لگا ولیو او دی خبری دا گوی ملا ٹیٹا کلی ولی کسنگ چی دنیا زمان پا ویختو کی سپین ولگا ولی او زمان ملا ٹیٹا کلی دا شان دا گوی پا ویختو کی سپین لگی دلی وگر دی خبری دا لاسا چیرا آخرنے انجام یا جنت تے یا جہنم دے او دا پتنیشتی ما تے چیزا با کمی ہوتا زمان او اگر یعنی اگر نتیجہ مراوتی دا سکر چھلا رب بلی جتے زورت نیشی چاہ گئی انتظارو کی دا مرگ پوری چھے ان با مروع بے نتیجہ را کئی نتیجہ دا مخ کن اللہ تا پتا او اگر نتیجہ مراوتی دا زمان استا دا دلتا چی سمرتا سو ناسی یا مائین یا او رئی زمان دا طول استا سو نتیجہ گو رئی راوتی دا او دا پتا نیشتی چی منگی کم خوشبخت آگا دے چی اللہ تی رازی دے و کم آگا بدبخت دے چی اللہ تی ناراض دے خواہ مشرکانو خوب قسم قسم مطالبی کولی او اللہ دا گی رد پا دی طریقے سرمو کچھے پیغمبرانو پلاس کی مطالبی پورا کول نیشتی یو جواب دا دے بل جواب دا دے قل ورتو آیا لا أقول لكم نويمة ستا عندي خزائن الله كما سر خزاني دالادي ولا أعلم الغيب أو نبوي جنب غيب خبر باندي ولا أقول لكم إني ملك او نو امتاسو تا چیز ملائکو کیم پیغمبرا وی چی کل دویتا نا مطالبی کئی چی تدیسی وکا تا خزانی رو باسا تا چینی روانی کا بازو بوتوی وی کتا پر اشتا پیغمبری دا مکی دا غرون روان کا او دا مکی دا غرون دا سرو کا او چا بوتوی اسمان تا خیجا او چا بوتوی دیسی وکا چا دیسی نو پیغمبرا وی دویتا وایا چی ما کم ورستا استدویلی دی چی خزانی دا اللہ زمان پلاس کی دی دیسی دعوی خو پیغمبر ندکڑی کرن نو چی دیسی دعوی ندکڑی نو تاسو داگن دا خزانو مطالبی سنگ کوئی سنگ و توائی چی باران رو رو سنگ و توائی چی دا غر دا سروز رو که سنگ و توائی چی چینی روانی که او دا دی خزانو کنجانی طولی چا سر دی اخو دا اللہ سر دی هدا مطالبه پا کل سیوه چی کل پیغمبر دعوت دی کڑے وی چاو ما سر داشتی خواہ کل با پسرالو وی تا منگتا ہوا چی سبا بسکی گی او بلو بسکی گی کتا پر رشتین پیغمبری اللہ وی تو تو ہوا ہے چی ما خوطا اس تا یو رزدانی دی ویلی چی ما سر دا غیب و علم دے سکو پا غیبو نپوئی گا نما تا اس تا دا ویلی چی زبا ملائکو کیا ما نستا اس تا مطالبی طولی فالتو تی او پا دی که واسیہ رد دے پا دی بریلیانو باندی او پا دی تصوف والاو باندی وی دا پیغمبر سر خزانی دی ناتونو کبتا سوری دی لیگن دا مدینی والا سر خزانی دی و دا مدینی والا سر کنجانی دی ناتونو کلیگی او دلتو گره واضح آیت تی اے پیغمبر دی خلقو تووی چی ما کلتا سو تویلی چی ما سر خزانی دا اللہ دی ما سر کو نیشتی وی خزانی دا اللہ خزانی صرف و صرف دا اللہ سر دی بلی چا سر نیشتی او دا خزانو کنجانی صرف دا اللہ سر دی پیغمبر سرم نیشتی او پیغمبر ساسنے بخپد اخپد رب تا محتاج دے چاگو لدی خزانو نسور کی دلشان دا کم جوی چی پیغمبر سر دا غیب و علم دے دل تو گور کنے او ذکر دیتا اس تا بار بار ویم قرآن ویل صرف پورا ندی کنے دا طول قرآن ہوئی کنے ہوئی دا کم خلق چوی چی پیغمبر سر دا غیب و علم دے دوی قرآن نہ ہوئی ویی دا کم خلق جو جی پیغمبر سر دا خزانو کنجیانی دی دوی قرآن نوی ویی ترجمیم کئی تفسیرم کئی مدرسو کئیم وی
اجازه په کوم ور کوي تفسیرونه دوري هر څه کوي خو قران باندې ال سړی پوه شي چې سړی په دې نیت کېني چې زه به په دې باندې ځم په حکم بغیر د تعصب نه او د دې دپاره به ځم په حکم چې الله ته نږدې شم او تدبر او سوچ او فکر پکې وکړي هله به بیا الله ته پوه کړي یا صرف نه پوه کړي که داسې وشي سړي قرآن راغستی دی قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم روايه څه فائده ده واغسته ترجمه ورسره مو وایه کنه ترجمه داسې یو کړتې وباسي هغه مخکې ورځو کې مې د یو مولوي صاحب تفسیر درس کتو هسې مخې له مې راغی سپین ږیری مشر نو هغه یو دوه ټکې وویل قرآن او بیا چې څه د هغه په زړه کې راتلو هغه بربادي ووی کنه هغه بربادي چې ما اورېدو په ما غولیزیک شو د اصلاح خبره کوله د معاشرې خو دې ټولو ته کنځلې وکړې او باقاعده چې درس پکې شروع کوي یو مې کتو درس چې کله شروع کوو د تفسیر نو د نسوارو هغه چونډې راوباسي اول داسې هغه سیټ ته کې بیا درس شروع کړي قرآن باندې سړی هله پوهېږي چې قرآن ته په توجه کښېني سوچ او فکر پکې وکړي داسې عامې خبرې نه دي چې مولوي صاحب درازي دا دې بیانې او چې څه د هغه په زړه کې راځي هغه دې وایي او زموږ په ملکونو کې خو دې بعضو بولیانو د قرآن نه ټوپک جوړ کړی څنګه ټوپک په یو بلې فټ کوي یعنی لکه اوس تعلیمي زه علیم یم او زما ستا سره ورانه شو نو را روان د تفسیر درس به ستا صحیح چې څه آیتونه دي که هغه د کافرانو باره کې دي که د منافقانو باره کې دي هغه به ټول په ما فټ کوي او کوم چې د مؤمنانو آیتونه دي هغه به ته په ځان فټ کوي مسخره ده ټوله ټوله ټوګه ده هغه یو مولوي صاحب د بل مولوي صاحب سره ورانه شوی وم زموږ په دې ملک کې او د قرآن د تفسیر د روجې دورې کوله دو میاشتې چې هغه کوم قرآن ویلی هغه ټولې په هکه سړي پټ کړو چاره چې خپه او ښه به پکې په تفسیر درس کې ووایه ته چې راغلی وې او بیا چې به د منافقانو د عباس روان شو وي لکه هغه پلانې نو نه وایي د دې ځې شوې او نه د هغه ځې شوې ښه نو الله دلته دغه مولوي صاحب یادې تاسې یو ځله وراره ده والله زموږ په دې ملک کې د بعضو مولیانو صاحبانو حال چې ویني نو سړي له جړه ورشي چې دا قرآن خو د الله کتاب دی دا خو د مذهبونو او فرقو خبرې نه دي چې ته قرآن روالې او صرف په خپله فرقې فټکې چې موږ حق پرس یو او په دې نورو فرقو یې فټکې چې دا جهنمیان ټول دکه دي یا دا قرآن چې دی بس دې زموږ حقانیت بیان کړی دی قرآن روانه کې د کولا او د قشان وی وای د سوچ او د فکر په اراده چې دې کې کومې غلطیانې بیان شوي دي د ګمراهانو د نافرمانو خلک وګوره که هغه موتا کي هغه به د ځان نه لرې کړو په دې کې چې کومې د اصلاح خبرې شوي دي الله د طرف نه کوم نصیحتونه دي احکام دي اوامر دي موتا به پرې عمل کوو طریقه قرآن باندې د پوهېدو هغه دا ده نو اوس دلته الله ښه واضح وایي چې پیغمبر دې خلکو ته ووایه مشرکانو ته چې ما خو تاسو ته دا نه دي ویلي چې ما سره خزانې دي او ما سره د غیبو علم دی او یا زه په ملایکو کې یم ښه نو د دې پیغمبر کار څه دی هغه دا دی ان اتبع الا ما یوحى الی تابعداري نه کوم مګر د هغه وحي چې کیږي ما ته دا د پیغمبر کار دی بس نور هغه مطالبې نه شي پوره کول او دا یارو ته چغې ویوي و یا رسول الله مدد او په قبر کې پروت دی دا د هغه کار خو نه چې د قبر نه به تا سره مرستې کوي یا به تا له بچي درکوي یا به تا رحمتونه راوړئ بله مسله وایي زه تابعداري د وحي کوم وحي څه ته وایي قرآن او حدیث د وحي ده که زه تابعداري د وحي کوم معنه ده
چې پیغمبر سره گنجائش نشتی چې هغه دې د قران او د حدیث سره بل څه تابعداري وکړي. شتي گنجائش؟ نو ما استاد سره شتي؟ نه نشتی. دا زمونږ خپل مذهب دی، دا زمونږ کتاب دی، زمونږ ځان له مولا دی، زمونږ ځان له فرقه ده. نه نه، مؤمن به تابعداري د قران او د حدیث کوي، او د هر چا خبره چې د قران او حدیث موافق وه نو دی به څه کوي؟ دی به عمل کوي. او چې د هر چا خبره د قران او حدیث خلاف وه نو هغه به سره د ادب او د احترام هغه به پرېږدي. قل هل يستوي الاعمى والبصير، تو وایا آیا برابر دی ړوند او لیدونکی؟ یا دې څه وایا؟ آیا برابر دی نابینا او بینا؟ افلا تتفکرون، آیا بس فکر نه کوئ تاسو، سوچ نه کوئ تاسو؟ یعنی ولې الله دلته دا خبره ذکر کړه؟ یو سړی دی چې هغه د الله په دې خبرو پوه شو، نو دی څه شو؟ بینا شو، بل پوه نه شو او ځان یې پوه نه کو، ړوند شو. الله وی دا دواړه یو شان دي؟ چېرته یو شان نه دي. او دا یاده کوي دا خبره، علم زده کول د بینایی ملاوېدلي تا ته، او جهالت ړوندوالی دی. او فرق دی په ړوند کې او په هغه سړي کې چې هغه لیدونکی دی او سترګې کار کوي. کم سړی چې الله دین زده کوي ده ته الله بصیرت د دنیا او د آخرت ورکي. ښه، یو سړی دی ظاهري سترګې کار نه کوي، په دین پوه دی. دا یعنی حقیقي ړوند دا نه دی. الله ذکر قرآن کی دا خبر ذکر کرے، فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. الله استرگی نڑن دی اصل کیا کہ زمین نڑن دی شکم چی پس سینو کی دن نبراتی دی. یو سڑے بڑو نی ظاہر استرگی بے کار نکے خوزر بے بینائی، او یو سڑے ظاہر استرگی کار کئی او زرے سے دی زرے ڑن دی دیکھ کم یو چی دے آگا یعنی پا فائدہ دے او کم یو تاوان کی دے دا ظاهری بینا چی ری دارا؟ نه، دا ظاهری چی نبینا دی او زره بینا دی دی پکٹا کی دی. دا چی ظاهری سترگی کار که او زره دین نغافل دی، دی مر دی، دی رون دی، نو دی پتاوان کی دی. ذکر اللہ وی افلا تتفکرون، ایتا سو سوچ نکوی پا دی خبر کی. وأنذر به الذين يخافون، أو يرى وركبدي وحي سراغ كسان تشيريجي أن يحشروا إلى ربهم لدين شراجم بكريش دويخ فالربتا. بيغمبرا الله توي بيغمبرا دا مشركان خستا خبري نميني بريد دوي تیر آگا چالا ورکا چیری گی دا دی خبری نا چی اللہ تاو مخامخ کی گی دا سوک دی مومنان موحدین نا دی زن دا فائدم روو تا چی مؤمن موحد ہمیشہ پا دی یر کی چی زبا اللہ تاو مخامخ کی گی او ایسی تش یر نی زبا اللہ تاو مخامخ کی گی زبا دا سوال جواب کوم اگر جواب بز سنگ کوم دا گی دا پر تیارے کی دا یر پکار دا سی یر نا چیزا بیانو کم استاد استرگو نوخ کی روانی شو پا دی دروازو گو تیو قیسا ختم شو دا غیره نه پکار یر آگا چی دا مرگ پوری تاثر یو تا محنت و کوشی شو کی. لیس لهم من دونی ولی ولا شفیع، نبی دوی لرا سوا دلا نسوک دوست و نسفارشی. یری گی دی خبری نه چی دوی با اللہ تا مخامخ کی گیا و دا قیامت پورز بننا سوک دوستی پکار رازی او نبا سوک سفارشی پکار رازی جی سو پور اللہ نیو اختلی نو دا دیر خبر دا لعلهم یتقون، دید پار چی دوی کی تقواراشی. اللہوی دا دیندار یروا دا مؤمنان یروا پا دی وحی سرا چی دوی کی تقوا خدی راش او دوی پر ازگارش نو دیر دا فائدم روو تا چی را تقوا دا را وستو یو تری قصد دا نا یرا دا اللہ سوچ بکیو گا دا تقوی دا را وستو طریقہ بزان کی ادا شو چی سڑے وحی اوریو پا گئے عمل کی
دې سره په سړي کې تقوا راشي. په دې به اکتفا وکړو ان شاء الله. روان درس کې به د 250 آیت نه شروع کړو. الله سبحانه وتعالی دې په موږ ټولو کې تقوا راولي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.